عزیزانو سلامونه او مینا د څولېخ کاله بلکې څلور اویا کاله چې په زمونږ په خاوره باندې او په موږ او تاسې باندې څه روان دي او نوم یې د سوړ جنگ دی. سوړ جنگ یعنی دښمن ته پکې ګټه او موږ ته پکې ډېر زیات تاوان دی، د سرونو تاوان دی، د مال تاوان دی، د خاورې تاوان دی. دا جنگ په اصل کې د پښتنو جنگ دی، یعنی پښتانه به کې وژل کېږي. خو دا نومونه ور باندې کېښودل دا د جنگ تکتیک دی. پرون روسیان راغلل، افغانان ورسره جهاد پیل کړ، لسګونه زره افغانان شهیدان شول، کورونه ړنګ شول، جوماتونه بازارونه کندر شول. مجاهدینو افغانستان ونیوه، لا نظام جوړ کړی نه و چې مجاهدین کافر شول. بل جنگ یعنی بل جهاد پیل شو. طالبان راغلل، اسلامی امارت جوړ کړ. امارت یا په خپل خپل ولاړ نه و چې امارت د کابل نه الوتکې ولېږلې او په نیویارک کې ماڼۍ بمبار کړل او په زرونو امریکایان یې ووژل. تکتیک دی او دا داسې په تکتیک سره روان دي، داسې په مهارت سره روان دي چې موږ او تاسو خو په هیڅ کې نه یو چې ډېر خلک هم په نه پوهېږي. ماڼۍ ورانې شوې، امریکایان یې ووژل او هلته چې دی نو امریکا د جنگ اعلان وکړ او د هغې ځای نه را روان شو او په ګاونډ کې د اسلام مرکز مفتیانو، علماء کرامو، ملایانو، تبلیغیانو، مدرسو او پاکستانی ولس ورسره مرسته وکړه. ټانکونه، توپونه، بمونه، ډالر، شراب، کباب، ټوکي، ټانکونه، دا ټول به د کراچۍ نه را روان، تر خیبره به کاروانونه را روان او د مومنانو به ورته کتل او هیڅ چا به ورته هیڅ نه ویل. او د نړۍ ټولو خم اسلامی هیواد او د نړۍ د مسلمانۍ مرکز او رښتیا هم دی، موږ چې په کوم ځای کې ښه مولا وګورو وایي چې دا د پاکستان نه فارغ شوی دی. شپېته زره هوایي حملې امریکایانو په امارت اسلامي باندې او په افغانانو باندې وکړلې. په سلګونه زره افغانان یې ووژل، طالبان یې ووژل. په یو ورځ زرګونه مسلمانان ووژل. ان تر دې چې په کانټینرو کې طالبان واچول او بمونه ور واچول، وایلو زولو چا وکړل؟ اسلامي مرکز وکړل، ځکه چې دوی د امریکایانو مرسته کوله. په لسګونه زره افغانان شهیدان شول، په زرګونه جماعتونه شهیدان شول، بېشماره کورونه کندر شول، بازارونه بیا د سره ړنګ شول. امارت اسلامي ړنګ طالبان راغلل د اسلام مرکز ته، بیرته د کومه ځای چې تلو بیرته راغلل او بیا یې مفتیانو، ملایانو، مدرسو او ټولو مسلمانانو یې مرسته پیل کړه او جهاد پیل کړل. او باید هم کړی وی چې په هر چا باندې فرض ولې چې مفتیانو فتوی ورکړې وي. 20 کاله جهاد وکړل، په سلګونه زره افغانان ووژل شو. طالبان ټول افغانانو، طالبان او دا نور ټول افغانانو ووژل شول. بیا امارت اسلامي جوړ شو، مبارک دی وي. او دا سلسله به روانه وي. څه وخت وروسته به طالبانو باندې د باغیانو، د یاغیانو، د بلواګرو تورونه ولګول شي، لکه تر اوس چې روان دي چې د افغانستان د خاورې نه دلته راځي او بمونه الوزي، لکه نن چې په پېښور کې بم والوزاو، دا هم د افغانستان نه راغلی.
او د اسلام مرکز به خفه شي، بیا به یو لاره جوړ شي او بیا به د طالبانو سره یو جنگ پیل شي، ځکه چې په هغې کې به ډالر وي او مسلمانانو ته د ډالر اړتیا ده. په افغانستان کې اسلامي نظام سره مرستې موږ به اورېدل واړو وی چې یو بام او دوه هوا، موږ نه به پوهېدو چې دا څنګه چې یو بام دی او دوه هواګانې. په افغانستان کې اسلامي نظام سره مرستې کول او په سوات باجوړ وزیرستان کې طالبان وژل، ولې چې هغوی اسلامي نظام غوښته او کورونه جوماتونه بمباري کول او په سلګونه زره پښتانه کډوال کول چې د نړۍ په هیوادونو کې او په سند او په پنجاب کې دوی پناه اخیستې ده او تر ننه پراته دي. هغه طالبان چې په سوات، باجوړ، مومند، ورمې یعنی په پښتنه خاوره اسلام غوښته، هغوی ترهګر او دهشتګرد یادېدل، خو چې په افغانستان کې اسلام غوښته هغه اسلام زنده باد او دوی ملګرتیا کوله او باید هم کړې وای. خو بالاخره پښتنه خاوره د جنگ ډګر جوړ شو چې تر ننه پورې موږ او تاسې ګورو چې په وزیرستان، باجوړ لر او بر کې څه روان دي او کېږي. نه غواړم چې خبره رانه اوږده شي، زه تاسو ته د جنگ تکتیکونه وښیم چې جنگ هماغه جنگ دی، سوړ جنگ دی، ستاسو د وژلو جنگ دی، خو ډېر په مهارت مخکې ځي او د نړۍ خلک په پوهېږي، خو موږ او تاسې په نه پوهېږو. زموږ او ستاسو مولایان، زموږ او ستاسو ملکان، زموږ او ستاسو دا ځنې سمسیارې چې دي تر خوا یې ولاړې دي او خپل پښتانه په وژني. د وخت په راتلو به حساب ورکړه. دا د جنگ تکتیکونه دي چې روانو. پرون په خړ کمر کې وژنې، بیا په کوټه کې وکیلان وژل، بیا په چمن ژوب کې ارمان شهید، عثمان شهید، عارف په وزیرستان کې، بیا پېښور کې په ښوونځي باندې د پښتنو ماشومان وژل، قتل عام. او پرون بیا په پېښور کې، نن بیا په پېښور کې په جمعات کې په جمع ولاړ په سلګونه ټپیان او شپېته اویا شهیدان. ټپیان هم داسې دي چې تر سبا به هغه هم سلو ته ورسېږي، وژل. نو دا د جنگ تکتیک دی او دا ستاسو په سترګو کې خاورې اچول دي، خو هغه خلک په نه پوهېږي چې د ژوو نه هم بدتر دي. نو زما د خبرې مقصد دا دی که ویښ نشئ، که یو نشئ، که یو بل ته لاسونه ورنه کوئ، که مولایان، طالبان، مجاهدین، ډمان او د موږ غوندې خوشاټیري که لاس سره ورنه کړو، د بدو نه بدترې راتلونکي دي او داسې وخت به راشي چې په نړۍ کې به مو سرپناه نه وي. دغسې بې شعوره، دغسې کمعقل او دغسې ظالم خلک چې خپل رور وژني، خپل ترزوی وژني، خپل ګاونډي وژني، خپل قام وژني، په کور کې زمری وي او د باندې شغال وي، ګیدړ وي. دا واقعا چې د وژلو وي، انسانیت وژني او اسلام هم د وژلو امر ورکړی دی، ځکه چې انسان خو دی خو د ژوو نه هم زیات کمعقل دی. الله مو ښاد و آباد لره. خدای دا وکړه چې د ما نه خفه نه شئ او لږ فکر په دې خبرو باندې وکړئ چې ما څه وویله. د زړه درد مو چې د تاسو سره ماته شریک کړه، خو یو شی که یو نه شئ نو